افغانستان زنده باد، پاکستان زنده باد، افغانستان زنده باد، پاکستان زنده باد. السلام علیکم. ګډیم کې زود د ماجرو کېم درګه تر اورسیدم دا ماشومان چې کم دي د اختر خوشاله مانځي بچي اختر مو مبارک شه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زود ماجرو کېم تر اغلی ما درګه بازار ته درګه ته پدې ماجرو چې کم دي د افغانانو کم دي نن اختر خوشاله مانځي نزو د 200 د اختر خوشاله مانځل لپاره راغلی ما او ټول د اختر مبارکي وایم. تاسو دا غاخونه ګورئ جی؟ ها واو. د دې څه مطلب دی؟ دا سلور دی نه؟ سلور غاخله. ها ها. دا څه کار ده؟ دا لګا دریو کالو. دا دریو کالو د دغښ ولا. صحیح شو. قربانې لګا کیږي. ها واو واو. دا دوه جوړې واغستلې شوې قربانې نه پاره. ان شاء الله تعالی دا په بلک سات کې دی ګړ د خېجی. ګور چې دوی څنګه خېجی الله پاک ور دسانه کی. یار. سچي سمو څه شي دا؟ بنده سره رېټ کړي. الو الو سره مختلف علاقونه چې کم خلک راغلي دي هاغوی دل درازي او د مشهور چاول چې کم دي هغه خپل هم خوري خپل ملګرو مانی خوري مچ لگا مختلف طریقې سره دي کوي دا پوې خلک دي ماشاءالله الله پاک او آسان کی خوب مونږ کی هلته دا کردبونه کوي دا اختر د لوی اختر تیاران ډیر په جوش او خروش سره روان دي مټ مټایانو مې ډیر رش دي او خلک په جوغ در جوغ سره بازار ته راځي او مټایان یې اخلي. اصل کې اختر خود غوخه دي خو په غوخه معنی هم ډیر رش دي مګر د بوس کو ځای خلک غوخه وړي کنه وای خلک وړي نه تا خو یو کس نه ولاړ تا خو یو کس نه ولاړ بیا سور دی جوړی تاسو دا پروټو دا سبزو ریټونه هم معلومو چې په بازار کې سر ریټ دی آیا پروټ ارزان دي کو ګران دی وروره وای گزاره کې ډیر تیز نه دی ها ها زه خپل کلیواله د بوس کوم چې کلیواله خلک پروټ وړي ځان سره اختر د پاره ها وی لګ لګوري نو ملګرو تازه دا بازار ګورو چې دختر دغه څنګه روان دي تیاران څنګه روان دي تاسو درګه بازار کاری خلک راغلي دي مختلف علاقو نه او دختر د تیارو لپاره لګیا دي دا ملګری وي امونه پساو امونه پساو نور پکې مو عايشه وځه تیز تیز وای خپل په طریقې سره وای او دا خام بیگ سو 20 روپے ګرو کیلا کیلا او جی په 80 د بازار کې 150 شلداله شلداله دندان 150 روپے کې دغه څه شي راځي لوچې لوچې سره ډګه اږي چې اوږي په 200 روپیا کې کابل والا نه دا درګه بازار تاسو دلته راتلی شي او خپل ځان د پر مطلب میوه غسته شه زما سره یو کلیوال راغلی دی نن ته پوس کو چې تاسو سره راغلی بازار سره راغلی یار چې مو خو بس سودا د پر روغ دل نه په سپور کوټ والی خدا خدا غریب ته سړي ته خوراک کو نه تاسو کوم ځای اوسئ نن دي زه درګه د کلی ما زما نوم خان زید دی دا غوړ یو شي چې د اسما سره خبرې کی مطلب چې یو د غریب په خش پک سوون په دیال دی او مطلب چې دلته کی شي ته وګورئ باقي باندې دا خبر جوړو پرولم دی ډیر مرمه شي تاسو وای دی بارګ مونږ د دې لپاره چې د مخنیوي وشي دا تنظیمي وړ روزي د دې مخنیوي وشي کم اس کم چې دې ګران اخلي ګرام نه خرسي چې دې ګران اخلي جی ولې دا د منډه کې خصوصا ګران نه تاسو پخپل لا شه منډه کې پخپل ته پوښتنه کوي دا منډه کې خپل ګران نه دي او جی له مې په استعمال یار سچي سم څه شي دا بنده سره رېټ کړي بنده 40 الو توره کریلا کریلا په 10 روپیا کې توره 50 روپیا پیاز پیاز 50 بادرنګ 40 بادرنګ 40 تش کاکا دا 40 راغستی دی په 40 سکی دا به جی قربانی هم تاسو سبزی برا واسه سره نه نه شاپر نه بازار کې ریټونه څنګه دي کاکا بازار کې ریټونه ما خو صرف د دې لاس ته پوس مننه کړې البته چې ډیوټي نه راشم بیا به تاسو کوم ډېر مرمه امو څنګه اخی اخی اته 150
گاڑی د سوداګانو نډک شو د مختلفو علاقو ته ځي. دا گاڑی کم خوازي کوټ منځري بابا ته اوسلې پړي دا علاقو ته ځي. سوداګانو نډک شو د اختر سوداګانو واسطلې شوې ټک شو. په دې ټیم زما سره خپل کلیوال موجود دي. کلیوال زندگی څنګه تیریږي؟ زندگی بس ختیریږي. هو ور سکران دی او بس تکلیف دی. ګاډي مزدوري پکې وځي نواز شریف په دور کې اوړه لشل روپے تروڑا ګران شو او ور چې نو 200 روپے ګران شي. پاپ تک 200-300 روپے اوړه ګران دي. نو دې دغه دې چې شته به اور ورکی نو یار ما خو نو ور کړی دی او نو ور ور کوم ډیر مهرباني ورکی ولا ما ویډیو کو تا کاکا چې کم دې دنیا جوړی ګړې گاگا دنیا ګړې بس ودا ها الګا باټینګن سره رختي او ګنده زتی تیز وایا کچالو پیاز گوبھی ٹماٹر آلو بادرنگ کچ مناٹ شیری کریل تورے کدو کدو نما کلو تر دنیا دراز ادر ټیم کې په بازار کې د مختلفو علاقو نه چې کم خلک راغلي دي هغوی دلته راځي او دا مشهور چاول چې کم دي هغه په خپل هم خوري په خپل ملګرو باندې هم خوري. او نو پلیټ تاسو په څو ورکوي؟ او سپایو پورا خیال ساتي کنه؟ ماشاءالله ماشاءالله صحیح شو پورا خیال ساتي دلته سپایو خیال ساتل کیږي کنه؟ ها ها ٹھیک شو خلک وایي چې سپایو خیال ساتل کیږي. زه په خپل وسو ګورم چې څنګه دي. ٹھیک شو ډیر مهرباني با مسالو والا میں سمرش تھے نہ مسالے تو سر پر اڑے مشروان بس مسالے والے خرچ ہے اسپیشل دیکھو نا چار نمبر دا پدرگی بازار کی دام میلے لگے تھے سارو قربانی لپاره مختلف زوینه خلکو سارو راوستي دي. دا پکې دا ډېر شور کوي نو دا ملګری پکې غیا راوړي. ملګری غیا خرسيږي ها او خرسيږي ها بچي دا سارو په سرېټ کې او سرېټ کې ها 1,10,000 تا سر سوکشته مشران کم دي. سبب ان شاء الله اختري ما خیال په کیم کې نه اختر دي کاکا کاکا ریٹو نن سبا څنګه دي؟ تیز وای تیز تیز دي ګونه کم دي تیز وای تیز او خا ګران چلیږي اتیا لس اتیا یو کل نه سیوا چلیږي. تاسو لږه خونه ګورې جی؟ ها واو د دې څه مطلب دی؟ نو سلور دی نه سلور غا خا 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 دا سو کال دا دا مشران پتی خبر میں پوئے گی کہ ساروی سمر عمر دے اور پتہ میں قربانی کی گنا کا دو جوٹی واغس لے شوی قربانی نہ پار ان شاء اللہ تعالیٰ داب بلک ساتھ کے لیے گاڑی دکھے جائی گور چی سنگ کھیجیے اللہ پاک اور دسان کی ڈیڑھ میں زبا لاڑی مت درگے بازار نہ لگ پشا مانے درگے دکڑی نہ لگ باہر لگ سیٹ تھا نہ میلے لگے ادھر ادھر مختلف طریقے و سردا کئی مشران دا پویا خلق تھی دا ساروی چکم دے دا طریقہ سردی کھیجی اللہ یو تاسو نه اځونه خېجه ایو
ماشي لك مختلف طریقے وسر دی گئی آپ کو یہ خلق تھی ماشاء اللہ اللہ پاک بہت احسان کی خوب منع کی بابا پوئے دی بابا اور تو یہ پل اچت کی ماشاء اللہ بابا یہ پل اچت کی نا بابا بیٹھو رکھی جی دا الگ چکم دے تھا سوئی نے بس ایک مائیں دے رہا نہیں اور دے دا کر دبو نہ کہیں سر درگے پاور ہاؤس تھری ملاکن پاور ہاؤس تھری تو دے سر ہم زم کر ڈیر زڑا یاد نہیں دی گیٹم کے زور دما جرو کیم درگے تارا عرس ہے دما دم آشمان چی کم دی در اختر خوشحال مانزی بچے اختر مو مبارک ہاں تو خوشحال ہے ہاں ہاں اللہ ہم خوشحال لرا اللہ احساس وطن آزاد کی اور ڈیر خوشحال ہے تاس درگی ہاں ادھا پری دو ادھا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زور دما جرو کیم تراغلے ماں درگے بازار تھا اختر خوشحال مانزل پارا راغلی ما اور ٹول تر اختر مبارکی وایم پلوان اختر دی مبارک شاہ وہ کھڑے گنا دا پدی ماجر کیم کی دا یو بازار دی دا لگے دل دل تے مشمان راضی داخلك چ گندی دا اختر خوشحالی مانزی ٹٹول دا افغانیاں دا اختر مبارکی وایم چالو رے کلا نو زچ دل تے کر اور سی دما نو صاحب افغانیاں نو ملگرو چ گندے اختر کڑے دے وسنے دے کڑے نو دا وجہ معلوم چ دا ولے نو بس دا خدا وجہ چ من گلا کدی خلق دا کوشش تے پاکستان کو سی دے بچ دی طبیعت منی پدے کم چ کرے دم پنا خبر چا کے شبے اور نو لکه مخک بدا قصه کې د وسه په ډیرو کې خود کې شوه د وخت با ته چاري وکه برکای کې شوه چنګدارا کې شوه ټول کا کوم کې د علماء چې دا پیسې نه وکړه چې موږ د دې سیګو بای چې دې څه قانون یا کو نو لکه مس پاکستان کې یو چې کار د پاکستان یو پاتې لاندو ماشا الله رمر می دا که تاسو پاکستان سره مینه کوي سم چې افغانستان سره کوي څنګه رونه تاسو کنه پښتانه ډیر مهرباني افغانستان زنده باد پاکستان افغانستان زنده باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد افغانستان زندہ باد ویلکم ٹو یو او افغان کیم درگاہ زندہ باد او میرا زندہ باد دا درگاہ بازار دا درگاہ ملکن کیمپ تے خدا کیمپ زیادہ تر اس خالی شوی دے افغان مہاجرین چکم دی خپل وطن ته زیادہ تر تلی دی خصوصا کہ دلتا دا کاروبار دا وجنا اسار شوی دی دریا خپل علاقہ دا پک دلتا خپل نیر بئی گی برائے مہربانی ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں شکریہ